فردغه باندې هم بیا د دې سره اخر او شش کال موږ نوې اعلان دا وکړ چې زموږ پښتانه په میراث کې ورشه درته حق نه ورکوي. هیلي وبانې جوړې سپا ښکاره خبره ده د علماو څخه پوښتنه وکړي دا د ښځې د مال په قبل باندې زموږ ټوله سرمایه حرامه ده، ځکه د ظلم سرمایه ده لکه غلا یا غصب چې موږ وکړو دا غصب پر مځکه باندې هم نه دی جایز. لهذا موږ په دا ناجوړي اخته یو. شش کال زموږ په جلسه کې ډېر غټ تعداد د ګرد پاکستانه څو علما راځي او په ډېر لوی تعداد مسلمانان موږ په پورته لاس د دې سرایه واخیستله د علماو په مخ کې چې انشاءالله العزیز موږ به و خپلې مور خور ته د میراث پوره حق ورکوو، د دې په لقو په دوه باندې به خپل مال نه حراموو. پر دغه دواړو شیانو زه د دې سرایه غواړم چې د ولور په حواله باندې زه دا خبره دې ته کوم چې په چمن کې دېر زره افغان دېر زره نجونې د واده په انتظار ناست دي، دغه جاهلانه مراسم ولار نیولې او بیا اوس د پخوا وخت هم نه دی، اوس د انټرنیټ د فیسبوک او د واټسپ او د سکایپ زمانه ده. یو زنانه به په کور کې ناست دي د ټوله دنیا به ویني، هغه وخت هم نه دی. نن خطره د دې ده چې زموږ دغه نوجوانانو دغه پتمنې او پیغلې د بغاوت وکړي زموږ د کور اوسه. لهذا دغه جاهلانه رسمونه د پښو لاندې کړي ودونه یې ور وکړي په لږ لږ ولور باندې پروا نه لري. دغه بې غیرتیا نه ده چې ستا لور په یو لاکه پی ولاړ، دا بې غیرتیا ده چې اتاقې ځوانه لږ ناسته د څوک یې کوي نه دسه. لهذا پر دغه دوو خبرو زه درته سه نن رایه غواړم، ته زما ورونه یا زستې ورور یې چې انشاءالله العزیز کوشش به کوو په کم ولور باندې به خپله لور وکړو. او دویمه دا خبره ده چې ورشدو ته به په میراث کې حق ورکوو که نه ورکوو، چې څوک یې ورکوي هغه دې لاس پورته کړي. الله دې ستې په عمرونو کې برکت واچي. زه ودې حافظانو ته او د دې و پلارانو د دې استادانو ته د زړه له تله مبارکي وړاندې کوم او زه د دې مدرسې و محترمین د دې